السلام علیکم. امید دی چې خبره تاسو ټول ته په یو نیو ولاګ کې هرکلی وایم. نو راځئ چې نن ولاګ شروع کړو. نن به داسې کار وکړو څنګه چې سهار پاڅېدم نه سهار وختي د وخته پاڅېدم نه نو زمونږ په کلي کې غم شوی و. نو لاړم سیده قبر نه څنګه رالم نو به 10 بجې جنازه وه. لاړم ډایرکټ جنازې نه چې واپس رالم نو بیا لاړم حجرې ته. نو په حجره کې ناست وم اوس تقریبا 1 بجه شوه چې کور ته دې رالم. ګاونډ کې یو بل دا چې ملګري وو که نه نو داسې غم نه شو منلی. اوس تقریبا 1 بجه شوه رالم کور ته. خپل بلاګ مې سټارټ کړو. نو بس اوس په ستاسو سره ګپ شپ لګوم. چېرته ځئ زموږ سره اوسئ. زما دا چرګان چې دي که نه بار عادت شوي دي نو چې زه یې معمولي 15 منټو نه هم دن لګم که نه پنجرې ته دومره اوازونه کوي دا وینې دي بار ته زور کیږي. خو بس زه یم راوباسم نه دخل ته به دن نه وي ځکه چې ګرمي ډېره زیاته ده او په دې ګرمۍ کې چې دا بار ته روباسې مطلب دا نوري ووایي که نه نو بیا دغه کېږي دا څه ورته وایي خرابېږي ناجوړه کېږي. نو د ماسپښین د مانځه ټایم دی بس بانګې وي داسې کار به وکړو چې ټول ناول خو زه مونځ کوم او مانځه نه بعد به بیا لږ شاغونده کې دمه وکړم بیا به زه حجرې ته نو ګورو که نه چې مطلب ولاګ پوره کېږي که نه کوشش به کوم انشاءالله چې ولاګ پوره کړو نن ورځو. خو تاسو به چېرته ځئ نه نو موږ سره به تاسو ته به هر څه ښایو. بېګانه بله شپه زمونږ په ځای کې باران شوی دی. اوس د ملک داسې وچ پروت دی که نه دا وینې راپټي یې سړی وي چېرته نو اوبدو سوکړه ده. دومره زیاته ګرمي ده که نه چې لکه په لږ باران باندې کار نه کېږي. 4 ورځ به ریاځي که نه نشم ویلی که ګرمي ډېره زیاته شوې ده. او اوس په دې ټایم کې مې ماسپښین مونځ وکړو او نوي کور ته رالمه دا وینې او مصرانو چې دی که نه کمرې ممرونه پلستر خلاص کړی دی وینې او دې برنډې ته راوتي برنډې هم دی هغه ځای نه والا دې ځای پورې چت کړی نور کار ورته لا پاتې دی. خو نن چې دی که نه نن مصرانو چوټي کړې ده نن کار له نه دي راغلي. داسې خبره ده که نه ما مونځ وکړو دا ځای چې دی که نه دا ډېر زیات یخ دی. بل دا خبره چې مطلب تازه پلستر وشو که نه او ټول اوبه وي که نه نو دا ځای ډېر زیات یخ دی. نو ما دلته به لږه دمه وکړم بیا انشاءالله دمې نه بعد میلاویږو چېرته ځای سټې وید اس. د دې ګرمه په دې موسم کې یخ ځای ومومئ که نه هر څه به درنه هېر شي. ما یې زه 1 ګنټه دمه کوم اوس چې راپاڅېم تقریبا 2 نیمې ګنټې ټایم مې شوی دی جوړ ټایم. اوس داسې کار دی که نه چې یو ملګری ملیشا ته روان دی نن ماښام بوځي نو زه هم هغه نه به رخصت راوالم هغه سره به لږ کښېنو ګپ شپ به ولګو ځکه چې بس بیا مسافر کېږي که نه نو راځئ تاسو هم بوځو بیا نور ګپ شپ لګو چېرته ځای ملګری چې مې تاسو ته یادو چې مسافرۍ له روان دی هغه دا دی. تاسو به زما سره مخکې په ولاګونو کې کتلی اکثر خو دا دکاندارو که نه نو داسې مطلب ډېر مونږ ته نه وزګارېدو چې ها ممبۍ پیر مسافري ده که نه الله دې په خیر خیریت ورسوه چې پیسې وګټې بیا مونږ له رالېږه ها انشاءالله تاسو چې راکمې دي دا نه نیمو په چینل نه زما 100 روپۍ کم دي ستا هغه تنخواه زما هغه نیمه تنخواه اتلي راغلي دي بس رخصت راکوه الله دې په خیر خیریت ورسوه او دوا کوه الله په امان. او په دې ټایم کې ملګری رخصت شو او څنګه په دې ټایم کې نه وختي رخصت شوی دی چې هغه هم رخصت کړو که نه بای نو لاړم بیا د هغه حجرې ته څنګه چې مې تاسو ته وختي وي که نه چې هغه حجرې ته لاړم اوس واپس رالم او څنګه واپس رالم که نه نو کور راته وایي چې اوس بیا میلمانه دي په ځای کې اوس په زما ګنټه نیمه ټایم دا اوس سر خرابېږي. ها بای نو میلمانه هم پرېښودو میلمانه زما نو والد صاحب میلمانه بس هغه ورسره کېناست موږ ورله چې اوبه وکړو هغه پاتې شو او زه داسې کار دی که نه چې راووتم چکر له ملګري را سره هم دي خو چکر له ډېر زیات لیټ راووتم او لیټ په دې ماښام باندې تقریبا 10 منټه پاتې نو لرې چکر رانلو رالو خپل کلي دی نږدې غونډه کې غر ته ګردا چکر چې دی که نه زموږ عادت جوړ شوی دی زموږ نه خو مطلب زما عادت جوړ شوی دی نو ظاهر دا سټایل دی نو اوس چې مطلب مازدیګر زه چکر له نه یم ودی ما ځان څه نیمګړی غونډی ښکاري نو ټایم ناوخته خو ما ځه شپې به ازادي کو چکر بولګو تاسو به ځان سره بوځو نو رالو دلته دا هغلته هم کلی پرېښود هغه پورې دې ځای ته راورسېدو دلته هم زموږ د کلي مضافات دي کورونه دي دا وینې دوړې دي خېږي. مهرولی خان دی را سره. مهرولی څنګه چل دی؟ اوس خیر ده یاره ګرمي ده
ډېر ستړي شوی پیدا کې راوختو کته څه پوزیشن نه خی حارث خپه غونډه کې ناسته حارثه و حارثه ولې خپای څنګه چې می تاسو ته سار ویلو کنه مې ګرمي ډیره زیاته را بارانونه هم کی خو ګرمي نه کم شوي مونږ وی غر ته بلاړ شو نو ګرمي بلګه کم هل تاوا موالګي خو نن یا پته نه مونږ دا ټیم غلط کړی دی او یا پته نه څه چللې عمل دې چپ چپ ته کنه روانه لګي دا ویني ونی پاکه پځه ولاړې دي دا زموږ قسمت ته او په دې ټیم کې زمونږ ولاګ چې دی کنه هغه پای ته رسیدو ولاګ بیګا پای ته رسیدل او څنګه ما هم مطلب څنګه می تاسو ته وی کنه بس بیا چې راتلو تیار لګېدلې وا نو ولاګ د اخیری شاټونه چې ګندارانه پاتیو امید دې چې زمونږ نن نه ولاګ بس تاسو خوښ شوی زمونږ نن نه ولاګ چې ګنه ډیر زیات شاټو موږ به دا څه خاص څه ونه کړو د دې غم په وجه باندې ټول کار چې دی کنه ګډ وډ شوی نو بیا زه به کوشش کوم نیکسټ ولاګ د دې نه خو کوم در روان ولاګ پورې خپل رول اجازه ورکړئ د خپل ځان خیال ساتئ د خپل چا پیرچل خیال ساتئ لوی الله پامان